مهم خبرونو سر ټکی. اسلامی امارت د افغانستان د ملي کانکور ازموینې پایلې اعلان کړې. د ازموینو ملي ادارې اعلان وکړ چې اتل خان رحیمزي په عمومي ازموینه کې د 359 نمرو په ترلاسه کولو سره لومړی مقام خپل کړی دی. هغوی ځوانانو ته دا اطمینان ورکوو چې قدرمن محصله، قدرمن ځوانه، د عالي تحصیلاتو وزارت ستا د ارتقا، ستا د ترقۍ دپاره ډېر څه آماده کړي دي. استرالیا په افغانستان کې د جګړې د قربانیانو کورنۍ ته تاوان ورکوي. استرالیا رسنۍ ویلي چې حکومت په افغانستان کې د جګړې د قربانیانو کورنۍ ته تاوان ورکوي. د استرالیا هیواد چې اوس یې د خپلو سرتیرو پر یو شمېر جنایتونو اعتراف کړی. د اسلامي امارت یو پلاوی د افغانستان د سرحدي کرښو د ارزونې په موخه بدخشان ته تللی. د افغانستان د سرحدونو، قومونو او قبایلو چارو وزارت وایي د دغه وزارت یو پلاوی له شمالي فرضي کرښو څخه لیدنه کړې ده. او په یمن کې د حوثي ځواکونو پر پوځي اډو باندې د اسرائیلو برید او په اړه یې خبرګونونه. سلامونه، وخت مو په خیر. دا تو بجو خبرونو ته خراغلاست. نن یک شنبه د چنګاخ یو دیرشمو د جولای یوشتمه نیټه ده. دا هم بشپړ خبرونه. د اسلامي امارت د ازموینې ملي ادارې د کانکور ازموینې پایلې اعلان کړې. دغې ادارې اتل خان رحیمزی د 359 نمرو په ترلاسه کولو سره د ښوونځیو په برخه کې لومړی او زین الله یوسفي د دیني مدرسو په برخه کې د 315 نمرو په ترلاسه کولو سره لومړی مقام اعلان کړی. په همدې حال کې د اسلامي امارت یو شمېر مسؤلینو چې د 1403 کال د کانکور ازموینې د پایلو د اعلان په موخې په جوړه سوې غونډه کې خبرې کولې، د ځوانانو لپاره د تعلیمي چاپیریال په رامنځته کولو کې د حکومت له هڅو خبر ورکړ. د ازموینې ملي ادارې لخوا د کانکور ازموینې د پایلو اعلان. د ازموینې ملي ادارې د کانکور ازموینې پایلې اعلان کړې چې د دغو پایلو پر بنسټ اتل خان رحیمزی د کابل ولایت د سکنی کال په عمومي ازموینه کې د 359 نمرو په ترلاسه کولو سره لومړی مقام خپل کړی او د کابل پوهنتون ته پوهنځي ته بریالی شو. د خپلې کورنۍ او استادانو په مرسته د 1403 کانکور لومړی مقام مې لاسته راوړ. ټولو دوستانو، خپلې کورنۍ او هیوادوالو ته دې مبارک. خدای دې وکړي چې په آینده کې دې خدمت نظر وګرځم. د دې پایلو له مخې زین الله یوسفي د روان کال د کانکور په ازموینه کې د 315 نمرو په ترلاسه کولو سره د کابل له دارالحفاظ مرکزي لیسې څخه فارغ او د کابل پوهنتون د شرایطو پوهنځي ته لاره وموندله. بلخوا د ریاست الوزرا مرستیال عبدالسلام حنفي د سکنی کال د پوهنتون د کانکور ازموینې د پایلو د اعلان په مراسمو کې وویل چې د ازموینې اخیستل د ځوانانو د وړتیا څرګندولو لپاره یو مهم ګام دی. کسایی که ناکام هم شدن باید مایوس نشوند، با جریان سال کوشش کنند دیگه درس بخوانند. از این سال کمی و چون که درس نخوانده بودند باعث ناکامی از اونها شد، تا سال دیگر خوب تیاری بکنند. په ورته وخت کې د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم وایي چې د لوړو زده کړو وزارت په علمي برخه کې د هغو کسانو لپاره بشپړ چمتووالی لري چې پوهنتونونو ته داخل شوي دي. هغوی ځوانانو ته دا اطمینان ورکوو چې قدرمن محصله، قدرمن ځوانه، د عالي تحصیلاتو وزارت ستا د ارتقا، ستا د ترقۍ دپاره ډېر څه آماده کړي دي. 293 کسان لوړو زده کړو ته کامیاب شوي دي. نیمه لوړو زده کړو ته 2144 کسان کامیاب شوي دي. مدارسو ته 1301 کسان کامیاب شوي دي. واجد شرایط 4039 کسان دي. بنتیجې 1121 کسان لرو. دا په داسې حال کې ده چې کابو درې کاله کېږي چې
د نجونو لشتون پرته د کانکور ازموینه اخیستل کیږي او څه باندې زر ورځې کیږي چې نجونې د سرپرست حکومت له لورې تعلیمي ځایونو ته له تګ څخه منع شوي دي. استرالیا رسنۍ خبر ورکړی چې د دغې باد حکومت د قربانیانو کورنۍ ته د خسارې د ورکړې لپاره لار هواره کړې چې په افغانستان کې د استرالیایي پوځیانو لخوا وژل سوي دي. په راپور کې راغلي چې دا تاوان به هغه افغانانو ته ورکړل سي چې په برید کې وژل سوي او یا یې د کورنۍ غړي وژل سوي دي. د استرالیا د حکومت لخوا د افغان قربانیانو کورنیو ته د تاوان د ورکړې لړۍ استرالی رسنیو په نوی راپور کې ویلي چې دغه هیواد حکومت په افغانستان کې د جګړې د قربانیانو کورنیو ته چې دغه هیواد د پوځیانو لخوا وژل شوي د خسارې د ورکولو لپاره لاره هواره کړې ده. تاوان به د استرالیا د حکومت لخوا ورکول کیږي که چیرې دغه هیواد د ځواکونو لخوا د جنګي جرم د ارتکاب ادعا د یو چا لخوا وشي چې د کورنۍ غړي د برید قرباني شوي یا مالي زیان یې لیدلی وي او ادعا کوونکی باید په کومې ترهګرې ډلې پورې تړلی نه وي. دا سره له حکومت د اقدام په غبرګون کې اسلامي امارت وایي چې په افغانستان کې دغه هیواد له خوا ترسره شوي جنګي جنایتونه ډیر دي او د استرالیا له خوا د جبران ورکړه په افغانستان کې د استرالیا د جنایتونو یوه کوچنۍ برخه ده. د استرالیا هیواد چې اوس یې د خپلو سرتیرو پر یو شمېر جنایتونو اعتراف کړی او قربانیانو ته د مالي غرامت تادینې خبره کوي، دغه یو ډېره کوچنۍ یو وړه برخه ده. دا نس کولی چې د دوی ټول هغه جنایتونه چې په افغانستان کې ترسره کړي هغه کور کې د استرالیایي ځواکونو جنایات په افغانستان کې تر دې په مراتبو زیات و. د استرالیا د حکومت د مقررې له مخې دا ادعا به د دفاعي ځواکونو د قمندان لخوا وڅېړل شي او هغه به یې وروستۍ پرېکړه کوي. با توجه به شرایط بد اقتصادی افغانستان، پرداخت غرامت به خانواده های قربانیان یک اقدام مثبت است و از سوی دیگه یک سیگنال خوب برای دیگه طرف ها، برای دیگه جناح هاست که در جنگ افغانستان دخیل بودند، از جمله تحریک طالبان افغانستان که مسبب جان باختن شمار زیادی از افراد ملکی شدند، باید خانواده اونا تثبیت شوند و برایشان کمک مالی و معنوی صورت بگیرد. پایان دهی به فرهنگ معافیت از مجازات در مورد و در کشورهای به ویژه همانند افغانستان و مخصوصا در مواد چون جنایات جنگی جهت تحقق عدالت به شدت یک نیاز جدی و مبرم هست. دیادور ولده چه پا 2000 کال که دی قربانیان و کورنیو تا دی تاوان دی ورکول و براندیز دی استرالیا دی قاضی لخوا پا جورشوی راپور که شوی و. دغه راپور د 2015 او 2016 کلونو ترمنځ په افغانستان کې د استرالیایي ځواکونو لخوا ترسره شوي جنګي جنایتونه په ډاګه کوي چې په پایله کې 900 بې ګناه افغانان وژل شوي دي. د سرحدونو قبایلو چارو وزارت وایي د دغه وزارت یو پلاوی په بدخشان کې له فرضي کرښو لیدنه کړې ده. دغه پلاوی د بدخشان د واخان ستراتیژیکي سیمې او له چین سره 96 کیلومتره ګډه پوله هم ارزولې ده. جزئیات یې په دې رپورټ کې. د سرحدونو د ارزونې په موخه بدخشان ته د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت د پلاوی سفر. د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت وایي چې د دو یو پلاوی په بدخشان کې له جمو او کشمیر سره د افغانستان د 102 کیلومتره پولې څخه کتنه کړې ده. یاد بنسټ زیاته کړه چې دغه پلاوی له تاجکستان سره د 4.2 کیلومتره او له چین سره د 96 کیلومتره ګډه پوله هم ارزولې ده. دغه پلاوی د بدخشان د واخان، زیبا، کران او منجان ولسوالۍ له پاکستان سره فرضي کرخه جمو او کشمیر او له تاجکستان سره رسمي پوله ارزولې او دا پولې له 3 لسیزو راهیسې نه دي ارزول شوي، خو پاکستان د ډیورنډ کرخه د فرضي کرخې په توګه نه مني او چارواکو یې په وار وار ویلي چې ډیورنډ کرخه د افغانستان او پاکستان ترمنځ رسمي پوله ده، یوه داسې فرضیه چې په پرله پسې ډول د کابل او اسلام آباد اړیکې یې اغېزمنې کړي دي. سرحدات و نقاط فرضي بین کشورها موجود باشد باید بررسی شود و در مرکز باید درمیان گذاشته شود و به خاطر حل چالش ها باید اقدامات لازم صورت بگیرد.
د سرحدونو قومونو او قبایلو چارو وزارت دغه پلاوی په داسې حال کې د هیواد له پولو څخه لیدنه کړې چې د افغانستان سرپرست حکومت په وار وار د افغانستان د ځمکني بشپړتیا د ساتنې ډاډ ورکړی دی. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د پراختیا پروګرام مشر د هیواد د مرکزي بانک له رئیس سره په کتنه کې د هیواد اتباعو ته د کوچنیو پورونو د برابرولو خبر ورکړی. سټیفن رودریکس ویلي چې د ملګرو ملتونو اداره په افغانستان کې د کوچنیو پورونو په ورکولو او د مالي خدمتونو د پراختیا له لارې د فقر او بیکارۍ د کمولو لپاره کار کوي. د بیوزلۍ سره مبارزه او د اړو کسانو ملاتړ په نننۍ نړۍ کې د ګډوډیو او ټولنیزو زیانونو د خپرېدو مخنیوي لپاره بیړنۍ اړتیا ګڼل کیږي. بیوزلۍ او وزګاري هغه دوه ستونزې دي چې له کلونو راهیسې د افغانستان خلک له ستونزو سره مخ کړي. اوس د ملګرو ملتونو د پراختیایي ادارې مشر د مرکزي بانک له رئیس سره په کتنه کې ژمنه کړې چې له دغو دوو ستونزو سره د مبارزې په خاطر به د کوچنیو پورونو برابرول ترسره کړي. سټیفن رودریګز په دې غونډه کې وویل چې د ملګرو ملتونو دغه اداره هڅه کوي چې د کوچنیو پورونو په ورکولو او په افغانستان کې د مالي خدمتونو د پراختیا له لارې په افغانستان کې د فقر او بیکارۍ کچه راکمه کړي. د ملګرو ملتونو پراختیایي پروګرام په افغانستان کې د برېښنایي تادیاتو د سیستم، کوچنیو پورونو او مالي خدمتونو د پراختیا لپاره کار کوي څو د بېوزلۍ او بیکارۍ په کمولو کې لا زیات پرمختګ وکړي. له بلې خوا د مرکزي بانک رئیس د وړو پورونو د برابرولو او د بیکارۍ د کمولو په برخه کې د ملګرو ملتونو د پراختیایي سازمان له مرستو څخه مننه وکړه او له دغه سازمان څخه یې د لازیاتو همکاریو غوښتنه وکړه. په همدې حال کې کارپوهان د بیکارۍ او بېوزلۍ د کمولو لپاره د هیوادوالو لپاره د کوچنیو پورونو ورکول ګټور بولي. قرضههای کوچک بسیار تاثیرګذار است، کاریابي میتانه و برای تقویه مسلک و شغل و رشد اقتصادی و دوران پولی که بخصوص در دستای کوچک دست به دست میشه و به اصطلاح ازاله شدن بیکاری تأثیری بسزایی داره. اعطای قرضای کوچک میتونه باعث ایجاد کسب و کار شود، سطح بیکاری نسبتا پایین بیاره و به زعم خود کاهش فقر را به دنبال داشته باشه و نسبتا از طبقه فقیر افغانستان حمایت مالی صورت بگیره. مشروط برای که پروسه در یک ساختار روشمند و قانونمند پیش بره و طور مدیریت شود که حداقل بتونه روی فرصت‌های اقتصادی افغانستان نیز تاثیر مثبت داشته باشه. دا په داسې حال کې ده چې ملګرو ملتونو تل په افغانستان کې د بېوزلۍ د زیاتوالي په اړه راپورونه خپاره کړي چې پر بنسټ یې له 12 میلیونو ډېر خلک له سختې لوږې سره مخ دي. د اسلامي امارت د صنایع او سوداګرۍ وزارت وایي چې د دې ادارې مشر نورالدین عزیزي قزاقستان ته د خپل سفر په ترڅ کې د دغه هیواد له یو شمېر چارواکو سره کتلي. دغه وزارت زیاته کړې چې د هیواد د صنایع او سوداګرۍ وزارت سرپرست د قزاقستان له چارواکو سره په کتنه کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګریزو اړیکو د پراختیا په اړه خبرې کړي دي. قزاقستان ته د اسلامي امارت د صنعت او سوداګرۍ سرپرست وزیر سفر. د صنعت او سوداګرۍ وزارت سرپرست وزیر نورالدین عزیزي قزاقستان ته د خپل سفر په ترڅ کې د کرنې له معین د غلې دانې په سکتور کې د قزاقستان دولتي شرکت له رئیس او د دغه هیواد ریل پټلۍ له استازي سره کتنه کړې. همداراز دغه وزارت زیاته کړې چې د دغه سفر په ترڅ کې د دواړو هیوادونو ترمنځ باثباته سوداګرۍ په مناسبه باید د غلو او دانو پیرل او د ریل پټلۍ له لارې د دغو صادراتو پیاوړي کولو په اړه خبرې وکړې. په دې ناسته کې د اسلامي امارت پلاوي د بینو غلجاتو ترمینل څخه لیدنه وکړه چې د 100 ټنو څخه زیاتو ذخیرو ظرفیت لري او د تړون په صورت کې به په دغه ترمینل کې اخیستل شوي غله باید ذخیره شي او د اړتیا په صورت کې افغانستان ته په ځانګړي ډول لویدیځو ولایتونو ته ولیږدول شي. له بل خوا په دغه سفر کې قزاقستان ژمنه کړې چې افغانستان ته به د ریل پټلۍ له لارې په صادراتو کې 50% تخفیف ورکړل شي. په همدې حال کې اقتصادي کارپوهان په دغه باور دي چې قزاقستان سره د اقتصادي اړیکو پراخېدل به هغه اقتصادي تشه چې په افغانستان کې د بېوزلۍ د زیاتوالي لامل شوې پوره کړي. و د اون جمع که بلاروسیا، روسیه، قزاقستان و ترکمنستان و همچون نماینده های از ایران و عمان و امارات و سوریه شرکت کرده بودن میتونه که یک نوع اتوریته که ایجاد شده با استفاده از این اتوریته میتونه که به خاطر
مردم افغانستان و به خاطر خلای ارزی که میال در بازار افغانستان وجود داره، به خصوص از طریق پاکستان که همیشه باعث این میشه که خلای ارزه به وجود بیاد و این خلای ارزه باعث قطعی شود و در حقیقت بازم سطح فقر بلند ببره، میتونه که اون را جبران بکنه. دی افغانستان تجارتی را به تیل منظری اصیح سر دی افغانستان بگتر دی بخاطر سی افغانستان کولی سی خپل حق مواد، حق اجناس، حق افغانستان که تزارت در تقاضا ارتلری او نسوی کولی لنور و حوادون نه پر دغ نر سی لقزاقستان حواد نمیلی لاست را رو ترداسه. دا په داسې حال کې ده چې د دریو کلونو په تیریدلو سره اسلامي امارت له قزاقستان سره نږدې سوداګریزې اړیکې لري. د عامې روغتیا سرپرست وزیر د نړیوال روغتیایي سازمانونو په غونډه کې د ګډون په موخه سویس ته تللی. یاد وزارت په خبرپاڼه کې ویلي چې نور جلال جلالي د دغه سفر په ترڅ کې د روغتیا د نړیوال سازمان له اجرایي رئیس سره کتلي او په افغانستان کې د پولیو د لمنځه وړلو، د روغتیایي خدمتونو د پراختیا او معیاري کولو او د ساري ناروغۍ د کنټرول په اړه خبرې کړې دي. د سرپل ولایت د چارواکو لخوا په تیرې یوه میاشت کې وړاندې سوې شمېرې ښایي چې 15,000 کسانو د دغه ولایت له سیاحتي سیمو څخه لیدنه کړې ده. په ورته وخت کې ګرځندویانو له اسلامي عمارت څخه غوښتي چې د دوی لپاره لا زیاتې اسانتیاوې برابرې او د سرپل ښار تفریحي سیمو ته د غځېدلو سړکونو د بیارغونې غوښتنه کوي. په سرپل کې د ګرځندویانو په شمېر کې په زړه پورې وده. درې انګوشت سرپل ولایت یو له تفریحي سیمو څخه ده چې په وروستیو میاشتو کې د کورنیو سیلانیانو لپاره یو له ښه ځایونو څخه بلل کیږي. د دغه ولایت د اطلاعاتو کلتور رئیس یک تلویزیون ته وویل چې په تیره یوه میاشت کې څه باندې 15,000 کسانو د سرپل ولایت له بیلابیلو ځایونو څخه لیدنه کړې ده. سرپل ولایت د انګوشت شه او د درې فعالته چې دلته ګردشګران راغلي دي، د دې و دغه دی چې انګوشتشا او درۍ فعاله تر باندې چې ډېر یو ښه خوندور ځای دی، ډېر یو ښایسته ځای دی او ډېرې شعبې دي او ډېر یو سرسبز ځای دی، ډېر یو طبیعي ځای دی. نو په دغه چې د مختلفو ولایتو سه الحمدلله دلته ګردشګران راغلي دي. خو یو شمېر سیلانیان چې دلته یې تګ راتګ کړی له اسلامي عمارت څخه غوښتنه کوي چې د سیلانیانو لپاره ډېر امکانات برابر کړي او دغې درې ته غځېدلې سړکونه بیا ورغوي. دولت خواهش ما میست که جاهای تفریحی و مکانهای دیدنی را باید بازسازی کنند و سرک ها و جایی که نیاز به ترمیم داره ترمیم کنند باید. از هر نگاه الحمدلله این سرپل باستان ما بسیار از لحاظ امنیت بگوییم یا اینکه تو یک جای های تاریخی داره که الحمدلله در اینجا اگر امارت در اینجا یک توجه خاصی داشته باشند باید. ما خواستاری هستیم که اینجا ها کم از کم جور شوه باید. د یادونې وړ ده چې انګوشت شا سیمه به ډېر ژر نه یوازې د کورنیو سیلانیانو د پام وړ ځای شي، بلکې د نړیوالو سیلانیانو مرکز په توګه به هم بدل شي. په داسې حال کې چې د انګورو د حاصلاتو فصل په نږدې کېدو دی، په فراه کې د انګورو یو شمېر بڼوال د ممیزو د انګورو د خرڅلاو لپاره د مناسب بازار له نشتوالي شکایت کوي. باغ لرونکي د یاد ولایت د کرنې له ریاست څخه په دې برخه کې د مرستې او همکارۍ غوښتنه کوي. جزئیات یې زموږ د همکار پر علیګل سوي رپورټ کې. په فراه کې د انګورو د حاصلاتو زیاتوالی. د انګورو یو تن باغ لرونکی عبدالعزیز چې له تیرو 15 کلونو راهیسې په فراه ولایت کې د انګورو کاروبار کوي وایي چې که څه هم سږ کال د انګورو حاصلات زیات شوي، خو د دې میوې بازار د پام وړ کم شوی دی. سال انگور خوب، انگور همه از خوب حاصلات بود، مگر نه بازار ها بازار دیه، باید هم کاری کنه دیگه با وقت حاصلات و که چی میشه باید که ما هم کاری کنه. همی انگور مال با بایزو شهر بایی شهر دیگه باید چیز کنه و روان کنه بزگاره رو مرزا واس شوه. انگور ما که هست در ولایت فرا فعلا در بازار امروزی قیمت از ارزش از بسیار پایین است نسبت به سال قبل. سال قبل دو برابر از انگور ما قیمت چون با کشورهای خارجی چون پاکستان انگور ما صادر شده. بلخوا د فرا د کرن ریاست چارواکی وایي چې د انګورو د نه پخېدو له امله یې بیه راټیټه شوې، خو دوی هم هڅه کوي چې دغه میوه بسته‌بندی کړي. انګور فرا به درستی و به خوبی نرسیده که به بازار عرضه شود و در ضمن از نسبت به سالهای گذشته تولیدات انگور زیاد است. وقتی که تولید زیاد میشه عرضه زیاد میشه، تقاضا کم میشه و قیمت ها میای پایین.
د فرا ولایت د کرنې او بولګولو مالداري ریاست د شمیرو پر بنسټ سکال د انګورو په کخ کې 15 سلنه کمواله راغلی، خو په حاصلاتو کې 11 سلنه زیاتوالی راغلی دی. یوه ورځ وروسته له هغې چې اوسي ځواکونو د اسرایلو پر اقتصادي مرکز د بې پیلوټ الوتکې برید وکړ، د دغې هیواد ځواکونو د امن په حدیده بندر کې د اوسي ځواکونو پر پوځي اهدافو برید کړی. له بل لوري د غزې په مرکزي او جنوبي سیمو کې د البرج او النصیرات په کمپونو کې د استوګنې پر دوو کورونو د بمبارۍ په پایله کې 11 تنه وژل سوي او 3 نور ټپیان سوي دي. په دې اړه نور جزئیات په دې خبرې کڅوړه کې. یو ورځ وروسته له هغه چې اوسیانو د اسرایلو پر اقتصادي مرکز د بې پیلوټ الوتکې برید وکړ، د دغه هیواد ځواکونو د یمن په حدیده بندر کې د اوسیانو پر پوځي اهدافو برید وکړ. روټرز خبر ورکړی چې په دغه برید کې لږ تر لږه 3 کسان وژل شوي او 8 نور ټپیان شوي دي. په همدې حال کې اسرایلو اعلان وکړ چې دغه عملیات یې پر تل ابیب د اوسیانو د بې پیلوټ الوتکې د برید په ځواب کې کړي دي. خو د الحدیده په بندر باندې د اسرایلو د بریدونو په غبرګون کې د یمن د اوسیانو ویان دغه بریدونه وحشیانه وبلل او ویل چې اسرایل باید دروند قیمت پرې کړي. د غزې په مرکز او جنوب کې د البرج او النصیرات په کمپونو کې د استوګنې په دو کورونو د بمبارۍ په پایله کې 11 کسان وژل شوي او 3 نور ټپیان شوي دي. فلسطیني رسنۍ ویلي چې دغو بریدونو ډیری قربانیان ښځې او ماشومان دي. په همدې حال کې د غزې د روغتیا وزارت خبر ورکړی چې په تیرو 24 ساعتونو کې پر غزې د اسرایلو د هوایي بریدونو له امله 3 تنه وژل شوي او 45 نور ټپیان شوي دي. د اسرایلو د لومړي وزیر دفتر اعلان کړی چې بنیامین نتنیاهو به د امریکا د متحراتو له ولسمشر جو بایډن سره د اسد په دوهمه نیټه په واشنګټن کې وګوري. د یمن حوثیانو ادعا کړې چې د اسرایلو پر ایلات بندر یې د څو لرې واټن ویشتونکو توغندیو برید کړی دی. اسرایلو څو ساعته مخکې اعلان وکړل چې د اسرایلو هوایي حریم ته د ننوتلو نه مخکې د سره سمندرګي په اوږدو کې د یمن یو توغندی شنډ کړ. د ایران د تیوي سیستم د ادارې عصبي متخصص او د څېړنو مرستیال محمد رضا عزیزي په یو خبري کنفرانس کې اعلان وکړل چې په ایران کې هر ورځ د فلج 500 پیښې رامنځته کیږي. د ښاغلي عزیزي په وینا په ایران کې هر ورځ شاوخوا 500 کسان د مغزي سکتې په ناروغۍ اخته کیږي او دا ستونزه د دوو کسانو پر یو پر درېیمه برخه کې د فزیکي معلولیت لامل کیږي. د امریکا د ولسمشر ټاکنو ته نوماند ډونالډ ترامپ خپلو پلویانو ته ویلي که په دغه هیواد کې ټاکنې وګټي امریکا ته به د غیر قانوني پناه غوښتونکو د ننوتلو مخه ونیسي او د دوی د ایستلو لپاره به په تاریخ کې تر ټولو ستر عملیات پیل کړي. امریکا هغه د اکتوبر میاشتې ټاکنې د امریکا په تاریخ کې تر ټولو مهمې ټاکنې وبللې او یې ویل چې درغلۍ ته به اجازه ورنه کړي. دا وتر دې د مورستي او مهم خبرونه تر بیا د خدای پامان.